على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم عليه. ربي يسر علينا هذا الكتاب وتنمه لنا بالخير وبك نستعين يا فتاح. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه ما عظم شانه. دې لفظي معنا دا ده سبحانه ما اعظم شانه، پاکوالی د الله هر عیب نه. په دې حال کې حال معنا دا ده نحو کې چې حال استعمالېږي، حال په معنا د توصیف سره ده. په دې حال کې یعنی ورسره دا صفت هم ده چې ما اعظم شانه چې څومره نادر لوی ده. شانه صفات ثبوتی دی الله پاک دومره ډیر لوی دی نادر چې عقلی حاتی لاندې نه راځي، ځکه عقلی حاتی لاندې متناهیات راځي. ادي الله سبحانه صفات وجودی غیر متناهی دی، عقل قادر نه ده په حاتی باندې. سبحانه پاکوالی دی الله په دې حال کې یعنی ورسره دا صفت هم ده. جانی زید راکبا په دې حال کې چې سپور و یعنی ورسره دا صفت و چې صفت رکوع ده. نو پاکوالی دی الله سبحانه په دې حال کې یعنی ورسره دا صفت هم ده چې ما اعظم شانه څومره نادر لوی ده. شانه صفات وجودی دی الله پاک، هغه صفات چې وجود لري. پاکوالی خو سلب ده، اشان نه مراد وجودی صفات دی الله پاک، لکه علم، قدرت، احیا، اماتت. دا ډیر لوی دی، عقل احاطې لاندې نه راځي، ځکه عقل احاطه د متناهیاتو کوي. د الله صفات وجودی غیر متناهی دي. عقل قادر نه ده چې دا غیر متناهی صفات په احاطه کې راولي. دا د الله صفات بیان کړي، نو دا د الله حمد و ثنا ده، ځکه حمد ثنا معنا هم کېږي اظهار د جمیل، یعنی اظهار د صفاتو د کمال. نو حمد معنا تاسو ویلي دي هو الوصف بالجمیل، یعنی بیانول د جمال د محمود دي، محمود کې کم جمالی چې صفات دي. آج بیان کې دا تحمد وای. نو حمد وصف بالجمیل نه، یعنی بیانول د جمال او کمال د محمود. او دلته هم د کمال د محمود بیان کړ، یو صفات سلبی بیان کړ چې سبحانه پاکوالی دی الله هر عیب نه. دا کمال بیان کړ د محمود، او ورسره دا وای ما اعظم شانه څومره لوی نادر دی. صفات وجود دی الله پاک چې عقلی حاتی لاندې نه دي، ځکه دا غیر متناهی دی. نو اظهار د صفات یو که اظهار د صفات ته حمد وای، چې دا معنا دی هو الوصف بالجمیل ده. وصف معنا بیانول په خلی، جمال نه مراد صفات الکمال دی چې عیب نه وي. اوس دې باندې اعتراض ده چې ګورم ماتین خو منطقي ده، او منطقي خو باسي کاسب تصوري نه او کاسب تصدیقي نه. کاسب تصوري څه معنا؟ یعنی داسې ترکیب بیانوي منطق چې هغه سره تصور د ماهیاتو مجهوله واصل شي. ته تعریف ته حج وکړې، نو ماهیت ته حج تا ته حاصل شي. ته د اودس تعریف وکړې، نو دې سره د اودس ماهیت تا ته حاصل شي. نو مقصود د منطقي بیان د کاسب تصوري ده، یعنی داسې ترکیبات بیانوي چې هغې سره تصور د ماهیاتو مجهوله واصل شي. او بیان د کاسب تصدیقي ده، یعنی داسې ترکیبات بیانوي چې هغې سره تصدیق او یقین حاصل شي په مسایلو مجهوله.
لك هر فن نظري ده هر مسألة مت په دلیل معلومه نو دا دلیل چې ده دا کاسی به تصدیقی ده چې دې سره تا ته تصدیق او یقین حاصل سي په یوې مسلې مجهولې او ماتین چې کوم بیان کړی ده سبحانه هم اعظم شانه دا خو نه کاسی به تصوري ده ځکه خو تعریفات دي او نه کاسی به تصدیقی ده ځکه خو قیاس او استقرا تمثیل دي دا خو یو نه ده نو اشتغال د ماتین اشتغال به مالایانی ده جواب دا چې او اعتراض خو دې صحیح ده چې مقصود په منطق کې کاسب تصوري کاتب تصدیقی ده لیکن تسمیه او حمد د الله ثنا بیانول د الله تعظیم بیانول د الله لوی بیانول چې دا تسمیه حمد مقصد ده دا خو موقوف علی د مقصد دی او موقوف علی د مقصد کې شروع دا اشتغال به ملایانی نه وي څرنګه موقوف علی د مقصد دی ځکه قرآن په اول کې حمد ذکر ده او تسمیه څرنګه سلف هم اکثر سلف تسمیه حمد دوه سره ذکر کوي څرنګه احادیثو کې وارد دي حمد او تسمیه لہذا دې موافقت کول دا سبب د برکت فی المقصود ده او دینه مخالفت کول دا سبب د عدم برکت تنو دی وجنه حمد و تسمیه بیانول دا موقوف علی د مقصد دی چې مقصد کاسی به تصوری کاسی به تصدیقی ده هغه نه مختا بسم الله الحمدلله ویل دا قرآن پاک سره موافقت تا او سلف سره موافقت تا اکثر سره چې تسمیه حمد وای او دا رنگ حدیث سره موافقت تا چې حدیث کې حمد تسمیه حمد راغلی ده نو موافقت قرآن او سنت سره موافقت سلف سره دا موقوف علی ده دے پارا او کدی باندې عمل نه وسی نو دا عمل به بے برکت ای دی وجنه دا اشتغال به ملایانی نه ده اوس دی باندې سوال ده چې قران سره خو موافقت نه درغله دا رنگ سلف سره موافقت نستا حدیث باندې عمل نستا ځکه قران پاک کې خو اول بسم الله ده بیا لفظ دی الحمدلله سبحان ما اعظم شان و دا حمد نه ده دا رنگ سلف سره موافقت نسته ځکه هغه اول کې تسمیه وای به حمد وای نو دا حمد نه ده دا سی حدیث سره مخالفت ده ځکه حدیث کې تسمیه باندې امر ده او حمد باندې امر وارد ده نو دا خو غونه مخالفت را لای دا خو موافقت نسته دا خو موقوف علی باندې عمل نه وسه جواب چګور مقصود حمد نه اظهار دي صفات او کمال یو ده دا معنون دي حمد ده او دا مقصود دي حمد ده چې صفات او کمال یو اظهار وکړي او دا ماتین کني عبارت ویلا ده سبحان او اعظم شانه نو دا مقصود دي حمد ذکر کړه ده ځکه حمد نه مقصود هم اظهار دي صفات ده او مصنف هم صفات بیان کړی دي سبحان او سره صفات بیان کړی دي چ الله پاک ته هر عیب نه دا صفات سلبی اما اعظم شان او سره صفات بیان کړی دي چې الله وجودی صفات دا ما اعظم دا ډیر نادر دي دا عقل لاندې نه راځي نو اظهار دي صفات یو کوم لحاظ حمد دا سوې ده چې هم مقصود دي حمد ده نو مخالفت نه دراغله نو قران نه نه سنت نه نه سلف نه لیکن سوال دا ده چې عنوان کې خودی مخالفت کړی ده سلف نه دی کړی ده قرآن پاک نه دی کړی ده حدیث نه دی په عنوان کې مخالفت کړی ده لکه سلف و عنوان خو د حمد ده هغه د سبحانه نه ده داسې قرآن پاک فاتحه په اول کې الحمد وارد ده سبحانه نه ده داسې حدیث کې لفظ الحمد وارد ده چې تاسو حمد وایو نو عنواني مخالفت دی کړی ده جواب په عنواني مخالفت کې سلف نه دی کې فائدې دي لکه سلف خو ټیک ته لفظ دی الحمد وای ما عنوان کې مخالفت وکړه ما سبحان ویله لیکن په دې عنواني مخالفت کې فائده ده هغه فائده دا ده چې کل جدید لذیذ هر جدید جدت پیدا کول په علم کې علم کې شاید ترقی کوي لذیذ دا ډیر مزه کوي ایمان والو پارا جدت فی علم
تحقیق فی العلم سره کوي نو دا خوند ورکي نو دا هم جدت فی العلم ده چې داسې حمد ووایې چې د الله صفات سلبي بیان کړي لکه سبحانه صفات وجودي بیان کړي معظم شان یوه فایده پکې دا ده چې دا مؤمن پاره لذت ده ځکه جدت فی العلم دا د ایمان مزه ده او د اهل ایمان مزه ده بله وجه دا ده چې ماتین دفع دې وهم کوي که دا الحمد ووایي سلفو سره په عنوان کښې موافقت وکړي چې سلف الحمد وایي زه سه الحمد وایم نو دلته وهم د تقلید واردېږي چې مخاطب به وایي چې ته محض مکلد یې د سلفو نور په حقیقت الحمد نه یې پوهې انتا مقصود اظهار د صفاتو ده خو اسې خبرې سره خبره میلاوی دا وهم پیدا کېدای شي چې سلفو تابعداري له وجې نه تا دا ویلی ده الحمد وایي هغه الحمد وایي نور تا مقصود د الله سبحانه تعظیم نه ده نه تا اظهار د صفاتو مقصود ده نه ته په حقیقت الحمد پوهې نو دوی ویله سبحانه معظم شانو چې زه په حقیقت الحمد پوهې که نه حمد اظهار د صفاتو ته وایي ما دا د اظهار د صفاتو وکړ زه د حمد ذکر تقلیدن نه کوم چې زه محض مقلد یم محض مقلد دې ته وایي چې من وان دی بل تابع که غلطه خبر کوي که ټیکه خبر کوي بس دا یې پسې مني دا ښه صفت نه ده انسان هغه انسان کامل سره کېدای شي چې هغه د دلیل تابع صحیح دلیل تابع بیا دا کمال ته رسېدای شي چې سړی من وان دی بل تابع دا انسان پر ظلمات پیدا کوي په لارې کښې تیارې پرتې ځکه د بل حکم منل باطل منل دا کمال نه ده بلکې دا جهل دوه خبرې د دوو فایدو پاره عنواني مخالفت سلفو نه وکړه البته دا سوال ته کیه چې قرآن نه دې عنوان کښې مخالفت کړی ده نو موږ وایو چې قرآن په عنوان نه مخالفت نشته قرآن لکه معنون سره مقصود سره موافقت شته ځکه مقصود حمل نه اظهار د صفاتو ده دا هم اظهار د صفاتو ده عنوان سره موافقت شته ځکه حمد په قرآن پاک کې په بعضو صورتونو کې په تسبیح ذکر ده لکه سوره اسراء په تسبیح سره وارده ده نو هلته سوره اسراء کې حمد د الله په تسبیح ذکر ده دارنګه نور هغه صورتونه چې هلته مسبحات وایي هلته سبح یسبح وارد ده هلته هم د الله سبحانه تحمید هغه په تسبیح سره ذکر ده نو قرآن نه عنوان کښې مخالفت نشته لکه چې په معنون او مقصود کښې نشته لیکن سوال دا ده چې نه نه قرآن اول نه دې مخالفت کړی ده که نه چې فاتحه ده ځکه هلته خو لفظ د الحمد وارد ده نو عنوان کښې دې مخالفت کړی ده اول د فاتحې نه جواب دا ده مقصود خو قرآن سره موافقت ده نو قرآن سره موافقت راغلی ده ځکه جز د قرآن هم قرآن یې نو سوره اسراء کښې چونکې تسبیح وارده ده نورو صورتونو مسبحاتو کښې تسبیح وارده ده نو جز د قرآن سره موافقت راغلی جز د قرآن سره موافقت قرآن سره موافقت ده ځکه جز القرآن قرآنون جز د قرآن دا قرآن ده سورت د قرآن دا قرآن ده چې قرآن ده نو قرآن سره موافقت راغلی ده په عنوان کښې لکه چې په معنوان کښې راغلی ده هر چې حدیث نه مخالفت ځکه سوال والی دي چې حدیث نه د عنوان کښې مخالفت کړی ده ځکه حدیث کښې هم دا راغلی دي چې هلته امر د حمد وارد ده هغې نه جواب دا ده چې مقصود الحدیث هغه لفظ الحمد نه ده بلکې مقصود الحدیث عظمت دی الله پاک ده او عظمت دی الله پاک ما بیان کړی ده په سبحانه سره او په ما اعظم شان سره یازم مخالفت نه ده راغلی اوس څرنګه مخالفت نه ده راغلی ځکه صفات دوه قسمه دي د الله پاک یو صفات سلبي دي چې هاته صفات سلبي عدمي وایي صفات سلبی تنزیهی ورته وایي یو صفات ثبوتي وجودي دي دا مقصود د حدیث ده
تاسو دی الله حمد وایو یعنی دی الله تعظیم وایو نو دلتم دی الله تعظیم بیان سوایلا ځکه صفات ته الله دوه قسم دي صفات سلبی تنزیهی صفات ثبوتی تحمیدی صفات ثبوتی وجودی مرتوی دواړه صفات ذکر کړی سبحانه و سره صفات سلبی ذکر کړی دي ما اعظم شان و سره صفات ثبوتی ذکر کړی خو صفات ته الله چونکه غیر متنای دي او غیر متنای باندې ماتین قادر نه ده چې غیر متنای صفات ذکر نو اجمال طریقې سره صفات سلبی هم ذکر کړی دي سبحانه و سره اپا ما اعظم شان و سره صفات وجودی ذکر کړی دي اجمالا او به مش نمونه خاروار د دې صفات سلبیه او بعضی تفصیل کړل ټول خدای بیانوای نه سي غیر متنای بعضی بیان کړی دي لکه لا یحد سادی سبحانه و تفصیل ده چې خدای پاک ته هر عیب نه نو بعضی عیبونه بیان کړی دي چې دغه نه پاک ته دا نه پاک ته الله حد نه پاک ته داسې الله سبحانه و تصور نه پاک ته الله سبحانه و انتاج نه پاک ته ولا يتغير التغيير نه پاک ته داسې ورپسې تعالی عن الجنس والجهاد دې نه پاک ته صفات وجودی ما اعظم شان و سره ذکر کړی دي اجمالا بعضې تفصیل کړی ده په جعل الکلیات والجزئیات سره دا مسله دې انتظار له که نه دا تصورات مو شریک.